سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. سورة نساء مدني سورة تي او پو اگدو سورتونو کی طویل سورتونو کی داس یو سورة تي چه دا طول نا دیر احکامات پا کی دا زنانو بیان شوی دی، دیر احکامات پا کی دا زنانو متعلق تی او دا نساء مانا دا خزی، پا دا غیتی بار سرانم سورة نساء دی. او تاسو وګورئ د سورۃ آل عمران اخیری آیات په وتقوا الله، یعنی د تقوا په حوالی سره د هغی اختتام شو، په تقوا باندې د اخیری آیت اختتام شو. او دا سورۃ هم د تقوا د حکم نه شروع کیږي دایره بچ. په دې سورۃ کې په ابتدا کې د خپلو رشتہ دارانو سره میل جول د هغی متعلق احکام دي، یعنی د حقوق العباد، مثلا یتیمانانو حقوق، د رشتہ دارانو حقوق، د خاوند حقوق، د ښځې حقوق او داسې نور. دا پوره آیات لومبه د دې احکاماتو تمهید دي چې کوم احکامات وروسته بیا په دې صورت کې را روان دي. دې تمهید کې یو طرف ته پروردګار عالم ټول حقوق مخې ته کوي او د دې د مخالفت نه موږ او تاسو منع کوي، او دویم طرف ته تمام افراد انسانی دی ټولو ته د یو پلار اولاد وی د پاره د دی چې دی په مینس کې محبت او همدردی خیرخواهی جذبات پیدا شي، تاکہ رشتہ داران یتیمانان د ښځې خاوند رشتہ وغیرہ با اهمی چې کوم حقوق دی د هغې ادایگی دا صرف دا نه وي چې بس صرف ادا کوي بلکې د زړه نه ادا کوي. خان ځکه الله رب العالمین تمام انسانیت تا د یو پلار اولاد وې. نو ګورئ په دې کې احکامات خو ډېر راځي، بعض علما وایي چې شپاړس احکامات دي که نه، خو هر حکم به په خپل خپل ځای باندې بیانو. نو فرمای یا ایها الناس ای خلقو اتقوا یریږئ ربکم د خپل ربنا الذی چا چې خلقکم پیدا کړی تاسو من نفس واحده د نفس واحده نه د یو نفس نه، یعنی څنګه د یو نفس ته حضرت آدم علیه السلام نه د هغې د پختۍ نه حضرت حوا بی بی علیه السلام هغه الله پاک پیدا کړه، او بیا د دې دواړو نه د دې اولاد پیدا کړل، بیا د هغې په مینځ کې رشتې وکړې، او بس دغه سان دا ټول انسانیت د هغې نه الله رب العالمین پیدا کړ. نو ګورئ وایي د هغه رب نه ویریږئ چې کوم رب تاسو پیدا کړی، او حق هم بیا د هغه دا جوړیږي چې د هغه عبادت وشي. وخلق منها وپیدا کړو داغ نه زوجها داغ ښځه، وبث منهما وخوارې کړل داغوی دواړو نه رجال سړی کثیرا ډیر، ونساء نه خودی ښځې او سړی ته ډیر پیدا کړل او خوارې کړل. واتقوا الله الذي او ویریږئ د الله پاک نه الذي هغه الله پاک تسالون به چې سوال کوئ تاسو د یو بل نه داغ په نوم، یعنی تاسو مونږ یو بل سره داسې مسله راشي مونږ ته د الله خاطر وکړئ، د الله خاطر وکړه معاف مې کړه، خدای ته وګوره معاف مې کړه، داسې وګه نه. نو تاسو وایي د هغې الله نه ویریږئ چې کله ستاسو په آپس کې مسلې راشي نو د هغه په نوم باندې د یو بل نه سوال کوئ. ول ارحام او د رشتو نه ویریږئ، یعنی د قرابتو چې کوم تعلقات دي که د پلار د طرف نه وي که د مور د طرف نه وي، څومره رشتې دي نو د دې ادایګي کې کوتاهۍ نه بچ کیږئ.
ان الله بیسکا الله پاک کان علیکم دی پتا سبان دی رقیبا نگران او پدی بل آیت مبارکہ کی دی یتیمانانو بچو د حقوق تاکید او داغی د مالون د حفاظت احکام دی نو فرمائی وآتوا اليتامى ورقي يتيمانان تاموالهم مالون داغوين ولا تتبدلوا الخبيثة ومبدلوين پاكا بالطيب پاكو تاوست ما ويل سيدي سورت کی احکامات دیر دي خواه خو بس مخينا ولا خلاصة نبیانو هر هر آیت سرو بیاداغی متعلق خبركو وإن خفتم خجي نگوری دا يتيمانان مال دا زان سر مساتي او قبضة كوي ما بلکه دي تي ورقي او مخ کی رازی بیا چه سورا پوری دی پوها نده نو ده تمال حوالا کوما پا ده باندهی لگوا اولا تتبدل خبیثا بی طیبی یعنی استاخ پل مال چه کم ده نو داستا ده پارا حلال ده او ده یتیم مال داستا ده پارا حرام ده نو ده خپل پاک مال کی ده یتیم ده مال چه استا ده پارا حرام ده ده مو گڑ وڑوا او می بدلوا او داس هم مکوچی ولا تاکلوا مخرتاس واموالهم مالنا داغوی الى اموالكم یوزای شوی دخپل مالون سرا انه کان بیسکا غد حوبا گنا کبیرا لویا یعنی کتا دا ہیل جوڑکی چی داغو زو داغو مال چی کم دین دا با یوزای کو بس پده بیم خورم او بیا تو خوری داغو اغا دیر او پاغ باندی خپل مال لخوری نو دا هم مکو دا هم لوی کنا دا غرص دا چی گورا د یتیم مال د خوړو چې کم کمی لارې دي که نه او کم کم طرفونه دي هغه ټول الله پاک بندی ښه اوس په تاسو واورئ وإن خفتم او که چېرې تاسو سره ویروي الله تفسیدو چې تاسو به انصاف ونه کړئ صحیح فی الیتاما د یتیمانانو جنکو په حق کې فنکحو نو په نکاح کړئ هغه ما طاب لکم کوم چې خوښ وي ستاسو لکم من النساء د نورو ښځو نه مثنا دو دوا و ثلاثا او درې درې و رباع او څلور څلور د قران پاک په دې آیت مبارکه کې بالکل صفا دا ویل شو چې د یتیم په مال باندې د قبضې کولو هر هیله او هر بانه ناجایز ده او د اولیاء و فرض دي چې هغه په دیانتدارۍ سره د دې د حقوقو خیال وساتي د صحیح بخاری کې د حضرت عائشه صدیقی رضی الله تعالی عنها روایت ده چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دور کې واقع رالی او سړی چې دته په ولایت کې دته یو یتیم جنۍ پاتې شوه او د دغې جنۍ یو باغ او د جنۍ دا باغ چې کوم نو په دې کې دا سړی هم دې سره شریک و نو دې سړي د یتیمې جنۍ سره نکاح پخپله وکړو او په ځای د دې چې دې جنۍ ته د نکاح نه بعد مهر ورکړی و د هغې د باغ هغې سیم خپلې حصې سره کړه او په هغې باندې قبضه وکړه نو الله رب العالمین دا آیت مبارکه نازل کو ګورې وته چې کله داسې صورت وي په زمونږ په دې علاقو کې خو اکثر یتیمه تره ته پاتې شي که نه یا نیکه نو هغوی سره خو نکاح هغه خبره شته دی نه خو چې داسې د تره زوی د ماما زوی د پپو زوی د ماسی زوی که نه ځي داسې سره شته وي چې نکاح ورسره کیدی شي او دا یتیمه جنۍ ورسره پاتې شي نو عربو کې ډېر غلط دستور و لکه مخکې به راځي تاسو ته یو پکې دا دستور و چې که چېرته دا جنۍ به د ده خپله خوښه هم وه نو بیا خو به ورسره رشته وکړه نکاح به ورسره وکړو خو چې د دې به کم مهر و د دې به چې کم د مهر حق جوړېدو هغه به ول نه ورکو یا به ول د سره ورکو نه یا به ورکو خو دوره به ورکو چې بل چا به ولسور ورکو د هغې مره به نه ورکو نو دې خبرونه هم الله پاک منه وفرمایله که چېرته دا جنکۍ به خوښې نه وي نو بیا به څه چل کوو بیا به ورسره یا نکاح وکړو نو توجه به ول نه ورکوله یا به ورسره نکاح نه کړو بس په صرف د هغې د هغه مال د هغې لالچي به او د هغې د وجې نه بیا بس دا قید کړی و دا اسان به ساتلو د دې هر قسمه خبرې نه هر بانا او هر هیله د دې نه الله تبارک و تعالی دا خلق منع کړل ښه او په عربو کې چې کوم غلط دستورونو هغه ټول الله پاک ختم کړل یو یو به استا استا واضحېږي نو وایي که چېرته ګوره یوه یتیمه جنۍ ستا په مشرۍ کې ستا په ولایت کې داسې راله چې هغه ستا خوښه نه ده یا دې خوښه ده خو ته هغې ته د هغې حق نشي ورکولی د هغې هغه مهر نشي ورکولی نو بس ته دا پرېږده که نه په دې دنیا کې ښځې لږې دي د دوی نه علاوه د یو په ځای د یو څه کوې چې دوه وکړه او که دوه وانیم صبر نشي کولی او تا کې طاقت وي او ته انصاف کولی شي نو درې وکړه او درې هم که په هغې باندې د هم ته ګزاره نشي کولی او تا کې د انصاف کولو هغه ماده وي او تا کې طاقت وي نو څلور وکړه خو چې د یوې یتیمې جنۍ سره د دې سره د دې حقوق دې ته نشي ورکولی او د دې مهر نشي ادا کولی نو د دې نه پرې دا وو د دې نه واوړه دا پرېږده او خیر د نور د ښځو نه که دوه کې که درې کې که څلور کې ها
دوا درې سالور په هغه صورت کې کوي فإن خفتم بیا که چېرې ویروي تا سره خجی تاسو سره که دا یروي چې ما طاب لکم الا تعدلوا چې تاسو به انصاف ونکړی سئ فواحدة یوه ښځه در لبسته او ما ملکت ایمانکم یا داسې ښځې چې ستاسو ملکیت کې وي اوس خو د وینځو هغه خبره ختمه شوې ده هغه ټایم خو به وینځې وي نو بس وایي که چېره دوه درې یا څلور د دې په مینځ کې ته انصاف نشي کولی نو بیا داسې چل وکړه چې بیا دوه مه کوه درې مه کوه څلور مه کوه بس یوه ښځه وکړه نو دې کې بدایي چې ته به سره ناانصافي به نشي کولی ځکه چې دې په مقابله کې به بله وینه خو یاد ساتئ ښه دا اغیار چې کوم دي که نه مسلمان چې نه وي دې ته اغیار ویل کیږي نو دوی په دې اسلام باندې قسما قسم اعتراضونه کوي او د اسلام بعضی احکامات ټارګیټ کوي خو دوی د حقیقت نه خبر نه وي د یو نه ډیر نکاحونه نه دي دا په هر مذهب کې دا جایز دي ښه دا د هندوانو په مذهب کې جایز وو ښه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه مخکې د مشرکانو چې دا کم دور وو نو دوی د دې په کې لس لس ښځې پکې هم شته پنځوس پکې هم شته بلکې د بعضې خلق مبارک راضی چې هغوی د سترو نه هم ډېر زیات ښځې ساتلي دي خو اسلام صرف ټارګیټ کوي بس اسې هغه بانې جوړوي او دا اوس چې زموږ په دې زمانه کې کوم یهودیان او عیسایان دي نو دوی دې ته ظلم وایي چې یو سړی د یوې نه زیات زنانو سره نکاح کوي خو یاد ساتئ ګورئ ښه دوی پخپله هم داسې کوي دوی په څنګ صورت کې کوي یو سړی به وي د هغه به یوه ښځه وي هغې سره خو به دوی د خپل مذهب مطابق نکاح کړی وي او دویمه به فرینډ وي صرف فرینډ او بلې به وي ګرل فرینډ او بلې به دا شانتي بل شانتي وي نو ګوره په ناجایزه طریقو باندې به با دوی د یو نه ډېرې ښځې ساتي خو چې اسلام په جایزه طریقه باندې او د خوږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام سنت ګرځولي دي په هغې باندې د یو نه د ډېرو سره د نکاح کولو اجازت ورکوي نو دوی به په هغې باندې اعتراض کوي او دا بس هسې د دوی په دې زړه کې کوږوالی د دوی اسلام او د اهل اسلام نه مسله ده ښه دوی چې دا چغې وایي که نه وایي چې ښځو له د دوی حقوق ورکړی شي او نو دوی چې کله افغانستان ته راغلل کله عراق ته لړل او شام ته بوسنیا چیچنیا فلسطین ته کشمیر ته نو دوی چې هلته په ماشومانو او په زنانو باندې کوم ظلم کوي که نه د هغې چې کوم انساني حقوق دي د هغې هم خیال نه ساتي خو صرف اسلام ټارګیټ کولو دپاره او اسلام کمزورې ثابتولو دپاره دوی هغه پلار هم نشي ثابتولی خو خپل کوشش کوي که نه نو یاد ساتئ ګورئ چې د یو نه ډېر نکاح دا د هر مذهب کې رواوم او جایز هم او خلکو کړي هم دي ښه بلکې دا باطل مذهبونه چې څومره دي دی چې څومره مشران تیر شوي دي دی کې اکثر په سونو باندې یا په لسو شلو باندې به د دوی ښځې وي ښه نو دې کې پاکي ده ښه مخکې بیا راځي دې کې پاکي ده ښه او دې کې څه بده خبره نشته دی الله پاک سړي دا قوام جوړ کړي دی امیران جوړ کړي دي دای په دې باندې رهبران جوړ کړي او سړي کې څومره طاقت ته دومره په زنانو کې نشته او بل ګوره دا ټول احکامات چې کوم دي او د خدای پاک خوښه ده لکه زه اوس ته خو د خدای پاک کنډریان یو که سړی دی او که ښځه د خدای کنډري دی نو چې خدای او د خدای رسول ته څه ویلي دي بس هغې کې به بیا ځان نه عقلونه نه جنګې او زنانو کې دا خبره بیا ډېره زیاته ده وایي ګوره بله ښځه یې پې وکړه نو بیا مسله روانې ګوري خیر تاسو په دې خفه کیږئ ما دا خو یو سړی کولی شي کوي نو بلکل بد ورته مه وایئ ښه دا خو ګوره دا خو د الله پاک د احکاماتو بیا مو مخالفت کې راځي کنه دې نه به ځان ساتو ښه ښه جي فإن خفتم الا تعدلوا فواحدة او ما ملكت ایمانکم ذلك ادنا دا زیات نږدې دی ته الله تعولو چې مه ظلم کوئ وآتوا النساء ورکوئ ښځو ته صدقاتهن نحلا د هغوی مهر په خوشحالۍ سره اوس د ښځو د مهر بیان دی ښه د ښځې مهر چې کوم دی نو دا لازم دی دا ضروري دی ښه یو سړی که یو ښځې سره داسې نکاح کوي چې ښځه ورته وایي چې ما له مهر موږ مقرروو او دا سړی ورته وایي چې زه دله مهر نه مقرروم او دوی نکاح وکړي نو نکاح به وشي خو بیا پې مهر به پې فرض وي ښه مهر به پې ورکوي هغه به ته بیا علما وایي چې مهر به څنګه مهر ورکوي چې څوک یې مقرر نه کړي او چې مقرر کړي نو بیا به ولا خامخا ورکوي او چې کله د نکاح نه بعد دا ښځه او خاوند یو بل سره ملاویږي نو تر هغې پورې دې ښځې ته د دې حق حاصل دی چې دا د خاوند خبره ونه مني تر څو پورې چې ورته دی دا مهر ادا نه کړي ښه خو که یو ځل دې ښځې دا خپل خاوند ځان ته پرېښودو نو بیا دا مطالبه نشي کولی چې زه به زما خوا ته به اله رانږدې کېږي چې ما له مهر راکړي نه پړومبي ځل به د دې خبرې اختیار حاصل دی چې پړومبي ځل ځان ته هغې پورې مه پرېږدي تر څوم پورې چې تا ته مهر نه درکړي خو چې یو ځل تاسو یو بل سره میلاو شي نو بس بیا به پکې دا خبره ختمه شي خو خاوند له پکار دي چې ګورې دا ته نه ځان دپاره معاف کوي او نه دا
چې بس اډو ذکر نه کوي بس په دې مهر باندې داسې ځان شپېلې کړی چې ته به وایې دا مهر په دونو دا د په ګاونډیانو باندې دا ظلم دی زیاتی دی ښه دا د ښځې حق دی دا به له په هر صورت کې ورکې ښا او دا هم نه چې بس تې ځان دپاره معاف کړه ولې معاف کړه تې وله ورکړه که هغې در بیا په خپله خوشحالۍ درکوي نو الله پاک وایي چې بس بیا ښه په مړه ګېډه خوره بس ستا دپاره بالکل حلال دی او پاک دی خدا په شرط دی چې ته دا خپل مهر راوالې او دې خپلو زنانو ته یې ورکړې چې ها خپلې ښځې ته یې ورکړې چې دا ستا هغه مهر دی دا واخله هغې واغېستو قبضه پې وکړه اوس که هغې په خپل ځان استعمالوي ځان له پې کالۍ جوړوي ځان له پې کپړې اخلي څه نور څه پې ځان له اخلي او که اس پې هم نه اخلي ځان سره ږدي هم ټیک ده او که نه په خپله خوشحالۍ تاله درکوي نو بیا ستا دپاره جایز دی خو که ته پې داسې زورو وبلړه کړې یا ته تندې ترې وکړې نو دا بالکل حرام دي ناجایز دي ښه مهر به خامخا خپل ښځې ته ورکې فإن طبنا بیا که چېرې هغوی راضي وي لکم تاسو ته یعنې د مهر په پرېښودو باندې پوره مهر یا څه شی د هغې نه عن شیء منه څه سیز د هغې مهر نه نفسا د خپل زړه نه فکلوه نخورئ هغه هنیئا په شوق سره مریئا چې ځان پرې ښه موړ کې بس بیا بالکل حلال دی پښتانه وي لکه د مور پی په شان دی حلال دی ولا تؤتوا مركوي السفهاء بعقل تام ولكم خپل مالنا التي كنتي جعل الله جركني الله پاک لكم سبب قیام دو درې دوست تاسو د پاره دو درې دو یعنی تاسو په مشرانګي چې تاسو په مشرانی او تاسو لاندې کوم ماشومان دی او داغي حقوق دی داغي مالونه تاسو سره یتیم دی دا ماشوم او داغه مال دی او ته پوهیږي چې دا یتیم چې کوم دی نو دی د خپل مال حفاظت نشي کولی د نه به ضایع شي نو په دغه وخت کې ولا مور کو خو دې مطلب دا هم نه دی تې وله ضایع که نه تې حفاظت کوه که په هغه باندې څه د لګوري نو لګوی تې خو تې محفوظ ساته او بیا به وخت په وخت امتحان الی چې ته پوه شي یاره سړی اوس هوښیار دی او اوس د خپل مال حفاظت کولی شي ضایع کوي بې نو بیا به یې وله اله ورکې ښه جي مفسر قرآن عبدالله بن مسعود رضی اللہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی چې قرآن مجید دی آیت کې دا ہدایت دی چې خپل پورا مال دا کم عقل بچو تا یا خپل زنانو تا خپل بیبی تا دی دی مور کوا خا چې ته بیا دی محتاج یې چې د ماشومان نه بیا پیسې غواړې یا د زنانو نه پیسې غواړې په جیب کې د روپۍ نی وجورګه کور نه رالم نو داسې مه کوه ځکه چې ته الله پاک منتظم جوړ کړی او ته پخپل د مال حفاظت کوا او پخپل حفاظت کې ساته او چې د دې څومره ضرورت نو هغه ول ورکوا د خوراک څخه د لباس وغیره څومره ضرورت نو هغه ول پوره کوا خو دا نه چې ځان نه دی بس داسې جوړ کړی چې بس هم بخیل دی ځان نه جوړ کړی شومپاړک دی ځان نه جوړ کړی خپلې زنانه د نه پیسې هم نشي غوښتې ماشومان د نه هم نشي غوښتې نو داسې هم مه کوه او داسې هم مه کوه بس هغې څه وایي چې دا نو بس ته چې ها واخله اسراف هم مه کوه او بخلتیا هم مه کوه او هغې مشران هم مه جوړوه چې بس خرچه به د هغوی په خوښه کې نه خدای ته مشر جوړ کړی ته دا خپل مشري هغوی ته څنګه ورکې تا ته چې خدای څنګه عقل در کړی داسې زنانو ته نه در کړ دا خو د الله تقسیم دی نو ته مال په خپل حفاظت کې ساته البته د زنانو ستا د بیبیانو دی خو چېرته مال وړي نه نه دله اسې ویشي چې څومره ضرورت دی نو هغه وله ورکوه او مال په خپله قبضه کې ساته او که چېرته دی تا نه د مال مطالبه کوي چې د دی دا خبره مه منه البته معقول خبره خکولی خبر نه نرمه خبره ورته کوه چې هغې سره د هغې دل شکنی نه کیږي مال هم ضایع نه شي مثلا داسې ورته ووایه چې ګوره دا مال ستا دی دا زما نه دی دا صرف زما نه دی یتیم ته خوایه چې دا ستا دی دی که زما ډو څه شته دی دا ټول ستا دی چې ته لږ خوشي نه درکوم بې دله او زنانه ته هم داسې ووایه چې دا زما مال خو نه دی ستاسو ضرورت دی دله بې درکوم ښه جي ورزقوهم او روزی ورکړی هغوی ته فیها د هغې نه وکسوهم او واغوندوی هغوی ته وقولو او وایې لهم هغوی ته قولا معروفه ښه خبره نرمه خبره وابتلوا الیتاما او ازمایې یتیمانان حتی تر دې چې اذا بلغوا النکاح هر کله هغوی ورسی د نکاح عمر ته نو ازمایې چې کله پوه شو نو بیا وله خیر د خپل مال ورکوه او چې پوهیږي د شلو کاله دې خو لا پوه نه دی نو مه ورکوه چې مال ضایع نه شي فإن آنستم بیا که چېرې معلومه شوه تاسو ته منهم د هغوی نه رشدا هوښیارتا فادفعوا رسوئ الیهم هغوی ته اموالهم مالونه د هغوی ولا تأکلوا او مخرئ هغه اسرافا په فضل خرچه و بیدار نو په تلوار سره ان یکبرو د دې نه چې هغوی بد هغوی بلوی شي یعنې ته دا مال ته د هغوی ازمایش اخلي که نه
او تا ته دا یاره شو چې یاره بس کال نیم بعد به دې خو هوښیار وي، نو زر زر د هغه مال په هغه باندې خرڅ کړي او څه پکې په ځان باندې راوکړي، نو داسې مه کوه چې دی به لوی شي نو دی به زمانه خپل مال نه، په دیانتدارۍ سره په هغه باندې خرڅ کوه او کوشش کوه چې لږ پرې خرڅ کړي چې ډېر ورته پاتې شي، ضرورت وله پوره کوه، نو په تلوار یې زر زر خرڅ کومه چې دی به لوی شي بیا به رانه اخلي. او البته که ته داسې ولي یو چې یتیم ستا په تصرف کې دی، تا سره یتیم پاتې شوی دی او ته یې مالدار، نو چې مالدار نو بیا په کار دی چې ته د هغه د مال نه یو روپۍ په خپل ځان نه خرڅ کړې، خو که چېرته ته فقیر یې او غریب یې او بل سره د ګټې وټې د هغه دې نشتې او د هغه هغه خدمت کوې، نو خیر د ته بیا د خپل خدمت چې ستا د خدمت څومره حق جوړیږي صرف هغه ته اخلا په ښې طریقې سره. ومن کان غنیا او څوک چې وي مالدار فلیستعفف، نو په کار دی چې ځان وساتي. ومن کان فقیرا او څوک چې وي محتاج فلیأکل، نو په کار ده چې وخوري بالمعروف په ښه طریقه. فإذا دفعتم إليهم بيار كلتي ورقلي تاسو وغويتا موالم داغي مالنا فاسدون غواني سيعليهم باغوي. وكفى بالله حسيبا، وكافي دي الله پاك حساب غستون كي بيات والا كلتو مال ورقه يتيم دي لو شتا والا پنزكالا لسكالا دولسكالا عرصو رخدمتو كو او داغ مال داغ دا پلار نچه کم مال پاتي سيو او تي والا كلا ورقه نو پاغي او دري غواهان اساتا د هغوی په مخکې ورته ووایه چې بچې وګوره ستا د پلار نه مثال کې طور پر 50 لکه روپۍ پاتې شوې وي، دا 12 لکه روپۍ په تا باندې ولګېدي او دومره وخت ما سره تیر کړو او دا 2 لکه روپۍ دا ستا پاتې دي، دا واله اوس ته پوه شه او ستا کار پوه شه او په ښه طریقه باندې ورته حواله کړه او بیا ورسره هم ښه تعلق ساته، خیال یې ساته لکه چې د خپل بچو څنګه ساتي. لرجالې سورتې نساء کې ګوره ړومبینه عام انساني حقوق خصوصا د کورون دا حقوق کنه یتیمانانو وغیرہ د دې ذکر دی او دا چې کوم آیات مونږ ونه پدې کې د یتیمانانو د حقوق بیان دی، اوس دا کوم څلور آیاتونه چې را روان دي کنه پدې کې د زنانو او د یتیمانانو خاص حقوق دا او داغه د دې چې کوم وراثت خبره ده داغه بیان پکې را روان دي. لومبی آیات کې د جاهلیت هغه رسم هغې ته باطل ویل کیږي چې په دغه زمانه کې به زنانه دی به بالکل د میراث مستحق نه ګرځولې او دا به اډومانلی نه چې یاره د دې زنانه هم په دې میراث کې صحیح سه جوړیږي. دې آیت مبارکه دغه زنانو د پاره شرعي حصہ د شرعي حصې مستحق جوړ کړي چې تا ته کوم وراثت پاتې شو میراث ته پاتې شو نو په دې میراث کې چې څنګه د سړو حصه ده عمدہ کسان پکی د زنانه وی صدا او د دې پاک کې با کمی نه کې نقصان بنه کې دې سخت ممانعات راغی. او یاد ساتئ د عربو کې دا د سرو چې دې به ماشومان الکانان او زنانه دې ته به اډو بس واخه نه چول او چې دې چې کوم مشر با د دې داس یو رشتہ دار به وفاس چې د هغه د میراث کې بدې مستحق نو خلکو بدې ته میراث نه ورکوخه، بلکې دا غي ترتیب داو چې میراث کې به یې هغه چاته ملاوي کې چې څوک د دشمن خلاف دفاع کولې سي یعنی اسلحه او چتولې سي نو هغه نه ماشومان او چتولې سي او نه زنانه نو دوی به د دې مستحق دی نه ګرځول. او چې کله یو سړی مړ شو د هغه نه څه مال پاتې شو نو تاسو سوچو کوئ کنه چې چاته د میراث مسلې معلومې نه وي او ماشومان وي پکې یتیمانان وي او رشتہ داران وي نور هم راجم شي چې یاره د فلانکي کسو میراث ته چمیږي نو راځه زمونږ به پکې هم حصه یې ځکه چې زمونږ ورسره هم دایه وه رشته ده نو هغوی چې راشي نو هغه چې هغه کسې نه خبر شي چې یاره د شریعت مطابق خو زمونږ حصه نه کیږي نو ته داسې مه کوه چې هغه رخصت کا نه هغوی له هم د خپلې حصې نه څه ورکه خدا وجوب نه دی ښه واجب نه دی بلکې مستحب دی چې تا ته کومه حصه میلاو شوه نو ته د هغې نه هغې ته هم څه ورکه چې هغوی هم داسې ناکامه واپس لاړ نه شي. او بیا دریم او څلورم آیت کې د احکام د یتیمانانو د احکامو سلسله کې نور مضمون دی. نو فرمایي للرجال سړو د پاره نصیب برخه ده مما د هغه سنه ترک الوالدانې چې پرې خدا مور پلار ول نقربونه او خپلوانو نو چې تاسو د سړو د پاره هیڅ ګڼئ نو الله پاکم ګڼي خو تاسو د ښځو د پاره نه ګڼئ ګور دا الله په نظم ده. نو وللنساء او زنانو د پاره نصیب النساء ده مما د هغه سنه ترکا چې پرې خدا الوالدانې پلار مور ول نقربونه او خپلوانو مما قل منه او كثر اغلب دي د اغینا یا ډیر وی کلب دی او کډیر دی صدا نصیبا مفروضا برخه مقرر ده. و اذا حضر القسمه او هر کلا چې حاضر شي القسمه په تقسیم باندې ول القربا خپلوان رشتہ داران ولیتام او یتیمانان والمساکین او مسکینان محتاج خلق
او داغي پكي سوانا نو فرزقوم پس ورقيا غيتا منو داغينا وقولوا ووائي لو مغيتا قولا معروفا خخبرا و خوشاله سه رخصت کو توای بچه یا خوری دیکه خوستا سو د شریعت مطابق حصہ نه ګرځي هو دا وال زمونږ طرف نه دا واخلا په نرمه سره چې غي دل آزاری و نشي دل شکنی و نشي ور سم را خپل مذهب دی کنه دا غ حق نشته خو بیا مونږ ته وای چې غیر دامستا مسلمان رور دی مسلمان بچه دی مسلمان خور دی دا نو په نرمه سره رخصت کا او دل شکنی ولا مکا و دومره الله مې ربان دی ها وليخشى الذين او يريد البكار دي الله پاک نه هغه خلقو لا کم خلقو نه لو تركو کو چری غی پریک دی من خلف ام د خپل ځان نو رستو ذریه اولاد ضعافا کمزور خاف علیم او یری پاغه باندې یعنی یو سړی د کنن دی د خپل ځان د پرده خوخی چې زمانه د یتیم پاد شي او هغه بیا داسې ځای کې حاضر شي چې بل سړی وراثت تقسیمیږي او زما دی زوی لري پکې څوک ورنه کی نا دې خپل ځان د پرده خوخی که زمانه یتیم پاد شي چې خلک یې د خیال ساتي خلق دی ولا پکې خیر خیرات دی وسره کوي امداد دی وسره کوي صدقه دی ولا ور کوي او کده بلچا نه سپاد شون اغه کې دره می سکی دا سر سره خپل اولاد د پاره غواړي کنه نو ګور الله پاک وي چې لکه تسنګ په خپل بچو باندې ریږي کته ان یتیمانان پاتې شي نو دا پردی بچی چې خلکو نه یتیمانان پاتې شي نو دوی ته د خپل بچو په شانته وګوره نو چې ته د خپل بچو په شانته وګوره نو سوال نه پیدا کیږي تب ظلم وکي تب زیاتې وکي او ګور الله پاک څومره خفه کیږي کنه چې دی اوسړی پلار الله پاک مړ کی الله یې مړ بل څوک نه مړ الله پاک مړ کی او هغه بې پلار په دې ځمکه باندې پاتې شي او الله پاک د عرش نه ګوري او په ده باندې څوک ظلم کوي نو الله پاک څومره خفه کیږي او دې سړي ته به الله پاک څومره غوسی نو ګوره د الله پاک د غوسې نه ځان بچ کول پکار دي او الله پاک پې څومره خوشحالیږي الله وایي دا ظاهري سبب خو تما وجد کو رازق زه یم رزق خو الله پاک ورکوي خو دا ظاهري سبب تما وجد کو نو ته اوس د سره احسان معامله وکړه د پاره دې چې ستا خپله فایده وشي چې ته خپله ثواب وګټې ته خپله ما رضا کې نو فليتقوا الله پس اغوی لا ورید الپکار دی دا الله پاک نا وليقول وویل الپکار دی قولا خبرا سدیدا محکما سما پخه خبرا خولی خبرا ان الذين او چکم سړی دا سیت یتیم پات شو دی یتیم مال ولا پات شو دی خوری نو الله پاک یاد ساتي ګوره ان الذين بشکا خلق یاکلون اخری اموال الیتاما مالنا دی یتیمانو ظلما فظلم سرا انما ياكلون بشكا چغی خوری فی بطونهم پخپلو خېټو کې نارن اور یعنی دا دی چې دا دی یتیم کم مال خوری یو روپای خوری نو دا دی دی باندې سره زکنو خوری دا دی اور اس کروټ خپل خېټ دا ور اسی وس یسلون سعیرا او در زر دا چې هغه به داخل شي دوزخ ته بس ډیر زر دا ژوند به پاتې شي او دا مال به پاتې شي ژوند به ختم شي او الله پاک فرمایي چې دوزخ کې به زواج هم نه دي خبره نه ډیر زیات ځان بچ کول پکار دي ها ګور حدیث مبارک کې راځي څوک د یتیم په سر باندې د شفقت لاس کی دي کنه د لاس لاندې څومره به اختر الله پاک ولې د هغه برابر نیکه ورکی نو ګور په لګه خبرې باندې چا سره راځي خو له خبره سره خراب او مزیدار خبر دی ځان سر دی کی نو ځان سر دی راجخ کو په سر دی ور لاس کی خود دا وسان یتیم جنای دا وسان کند دا غیل لړی یو سو خوږی خبر دی وسره وکړي چې خورې خیر دی دا د الله خوښه ده او الله به د خپل رزق درکوي په خدای یقین وکړي داسې ډېر یتیمانان مو ولیدل چې هغوی کله پلار ژوندی نو ډېر د تنګۍ ژوند تیروي او کله چې پلار مړ شي او یتیمانان شي نو الله ولې داسې رزق ورکوي داسې چې بس حق حیران به پاتې شي بس حق حیران به ورته پاتې شي نو تاسې ولې الله پاک رزق ورکوي که نه داسې ځایونه نه ولی ورکوي چې چا په وهم او ګمان کوي نو ورکوي الله پاک او چې تو سره خواږه خبرو کې خولی خبرو کې خیال ساتي د خپلو بچو په شان دي نو تا نه اوس غواړي نه خو ستا په هغې ښه اخلاقو باندې په ښه کردار باندې هغوی خوشحاله شي او ستا دپاره به دعا کوي او دا ستا دپاره لویه خبره ده ښه جي لومبی دې خبرې ذکر وشو چې دې زنانه او د ماشومانو به هم په میراث کې حصه وي اوس د هر هر رشتې الله تبارک وتعالی په تفصیل سره حصه بیانوي ښه د عربو قوم دا جاهلیت په دې دور کې په عربو کې دستور دا و چې دی تاسو ما ویل زنانو ته به بالکل اړو سه حصه نه ورکوله بس کوم زینه به پاتې شوه بس کوم وارث په هغه باغ سره کړه یا خو به سره په نکاح کول نه یا به کزان سره به په نکاح هم کړه نو بس یو قسم لقید به خیال به نه ساته کنه یا بغیر نکاح به قید او دا غي چې څومره مال به پاتې نو هغه به هغه وستو نو الله تبارک وتعالى نو به دا غیره د کوچ نه د دې بخپل حصه وي د هر زنانه کستا خور دا کستا خزه دا کستا مور دا کستا نیا دا کستا وریره دا کدی خورزه دا که هر رشته دا دې بخپل حصه وي نو به وته حصه کړه اوس وته د حصه تعین کوي چې هر هر
رشتی تب سنگ سنگ ہی سمیلا بھی گنو گوری وطا یوصیکم اللہ حکم در کمی حکم کمی تاسو تا اللہ پاک پی اولادکم ساسو دا اولاد پاک کی لذکری چی دا سڑی برخا لذکری مثل حظ الانسین چی دا سڑی برخا برابر دا دا برخی دا دو خزو یعنی گورا دی خود سر خزو تا اڑو حق نور کو کنا نو دو میراث تا تقسیم چی اس اللہ پاک کی او دا ہر حیثی تعین کی نو پا آغی کی دا سڑی ایسا حصل اون گرزو اصل حصے د خزی هغه ورسو چې اصل حصہ د خزی دا نو زکه وی چې د خزو ته دوو خزو ته سمره ملاویږي کنه نو دومره به یو سړی ته ملاویږي او دا یو سړی ته ډیر زکه ملاویږي چې ګوره خزه چې کل داړو به پیدا شي نو دې ټول پرورش پلار کوي پلار ژوندې کوي پلار کچه ته وفات شي نو رونه کوي بیا یې نکاح کې چاته ورکی نو چې چاته په نکاح کې ورسي هغه خاوند شي بیا خاوند پرورش کوي که خاوند دې مړ شي نو بچی کوي نو ګوره د دې خزه کدا په هر رشته کې ده د دې پرورش د سړی په ذمہ دی او د بهر ټول کار د سړی په ذمہ دی نو په سړی باندې بوج ډیر دی دا غو ذمہ داری ډیر دی نو هغه ته دوی سي ملاویږي او خزه په کور کې دا د کور دنه امور سنبالي نو یې خو به خامه خای خو د سړی د بوتنی م ملاویږي فَإِن كُنَّ نِسَاءً بِأَكْثَرِ شَرْبِ صِرْف جِنَ كَيْ فَوْقَ اثْنَتَيْنِ دُدُو نَسِيَاتِ يعني اړو سړې پکې شته د نسب جنہ کای دی پادشي فَلَهُنَّ نُدَاوِي د پار دی ثُلُثَا مَا تَرَكَ دُو برخي پدرو کې یعنی مال بدری زای سی دو بدی زینه کو تا ور کړی سی و ان او بیا به یو بنو رشتہدارن مته تقسیم سی و ان کانت او کچری وی اغا اغا خد سوی واحده تنم یوا فلان نصف نو داغی د پار نیمه دا داغی د پلار یا بل رشتہ دار سی دا نو چې څومره مال ته پاتې سوی دی نو ته منی مور کړی سی او نو رو بیا په نو رشتہدارانو ولی اب وی یو داغ د مور او پلار د پار علی کل واحد منهما په دواړو کې هر یو تاسو د سوش بغما سم شپګم برخه ده مم ما ترکا د طریقینا طریقه دغه ته ویل کیږي چې دو مړی نه کمال پاتې شي ان کان له ولدن کچری اغوی کچری دا وی د اغس اولاد او ک اولاد وینو الخه فئن لم یکن له ولدن بیا کچری دا اغس اولاد نوی ک اولاد یو خوشپګم ایسا او کچری اولاد نو نو ورثو او د دو وارثان وی ابواه د مور او پلار فلی امه الثلثونو داغ د مور د پارا درې مبرخه ده فان کان له اخوه بیا کچری اغه روري وی داغ او رور امي فلی امه الثلثونو داغ د مور د پارا شپګ مبرخه ده من بعد پس د ادا کول وصیت یوصا د وصیت نا چې وصیت کړي وی بها مړی داغي او دینین یاد قرضین یعنی کو پدی مړی باندې سر قرضه وی نو به بته هغه ورکړي سي چې دا غي نه کمال پات شي نو کده وصیت کړی نو درې می سي نه بعد دا غو وصیت پوره کی کچره دا وصیت درې می سي نه سیوای ما به نه پاغي به عمل نه کی ها نو چې کله دا وشي نو بیا به میراث ګوره الله پاک وری چې په دې قران پاک کې د میراث او د وراثت سمرا په تفصیل سره احکامات بیان کړي دا سی په کبر سره په تفصیل سره نشته دی ها ټول څه خلقه دي تفصیل لګ ډیر دی نو تاسو خلقه په دې باندې اوس پوی دی دا سی نه سي کنه چې په یو ځل دا خو په سو کال کې دا زموږ طالبانو او علما کرام زده کوي نو تاسو د پاره بهترینه خبر دا ده کنه چې اوس فل فور چا سره چا حق ته بس هغه حق ته راځي او مولوی سي ته د کینې چې جی اورا ما سره د خویندو یې صدا ما سره په بوګانی صدا نو زه چالو کوم او بیا د دینه بعد چې بیا کله سي مړ کی کنه دا غنه سمال پات کیږي نو فورن علما سره رجوع وکړه دا او اغه تداویل په کار دی چې جی زما د فلان کې رشتہ دار او پاس شو د دا وارثان دی د مال دی نو دا څنګه د زمونږ ور ډیره بد لوی علمیه ده کنه چې مونږ خپل خويند ته سینه ورکو او خپل په پوګانو ته سینه ورکو نو دا ډی وګوره بازی بد قسمت په گداسي چې خپل لوریان دی سینه او باسي ګوره ځان اخرت خراب کی دا پر دې حق څخه کم دی کنه ګوره چې د پلار نتا ته کمال پاد شنو په دې باندې ستا گاونډي قبضه کولې شي نشی کولی پی کنه ستا د ترزوی پی راتلی شي نشی پی راتلی کنه ځکه چې ته وایې چې دا زما د پلار مال دی نو دا ما ته پاتې شو چې څنګه تا ته پاتې شو داسې ستا خور ته پاتې شو ابراهیم ابن ادهم رحم الله یو ډیر لوی بزرګ تیر شوی دی نو د هغه باره کې شیخ عطا الرحمن صاحب هغه یو واقعه بیان کړه وی فرمایل وی هغه یو ورځې دا ړومبی ډیر د بادشاہ د کورنۍ نو بادشاہ خو بس بیا بزرگی اختیار کړه لوی ولی کې الله پاک جوړ کو نو دا چلو شو چې وی عبادت کوم او عبادت کې مزه خوند مې نشته نو پریشانو بیت المقدس تلړ او الته کې وی چې کله دا
کوم چوکی دار او د دروازه مندور نو زی او ګټ کې پټ غونته درم چې دیمه اون ویني انو بس وی په هغه کې زدان نه پات شم او وی خفه یم چې یاره عبادت کوم خوند راته نشته سکون نه ته نشته نو دی کې یو څوک آسان را دن نشو چې یو پیر دی نور مریدان دی انو دا مرید وی دی پیر سیب ته وی چې حضرت دی دا کې یو سړی ولاړ دی خو را تخکار کې زمونږ نه دینا دی ته یو کنه دا ابراهیم ابن ادهم دی او وی د ته مسله دا ده چې دی عبادت کوي خوند پکې نشته نو دی پوه شي یاره مسله خو زما وزه ټیک معلومه ده او د الله طرف نه یو قسم له امدادو نو حضرت علاج نو علاج د دا ده چې د اصل کې په فلانکي خار کې لکه په 100 میل په فاصله کې وته یو خارو یا نوم زما د ذهن نه وتی دو الته کې د دې دکاندار نه کجوري اغستی نو یو کجورا د تلی یو چابلی لاندې پرته ونه د ویجوړ دا زمونږه هغه کجورو حصہ ده نو دا هغه خوړلې ده نو هغه خو دا غنی خوړلې ده او دا غي اجازه نه بغیر خوړل نه دا خو حرام لقمه ده اگر چې ته خو حرام نه دی کړی د خو چې زما کجورا د خود د ونه نو د اغي د وژنه بس دا د هغه پرده راغلی د لړ د پاسه او حلاوت پکې نشته بس چې دې څنګه سار را پاسې دو فورن لړ الته سو دو درې ورځې مزالې وکړل ته کې ورسېدو هغه ته وی دا شانتي ما تا نه کجوري اغستې یو دی دا کې وکجوره پرې وته ما وی وردا زما د تیلې کجوره دا پکې نستا و ما خوړل دا نو اس که زما نه پیسې مخ یو کومه ته معاف کيم نو یې راته ویل چې زه ما ته معاف کړی دا نو وی چې هغه څنګه معاف کړه وی ما په بازار کې جمعات کته چې ورګه شو سورم چې څنګه چللې وی چې بس ودرې نو اخ که شانتي زوړ مزه وا خوند او لذت او حلاوت په عبادت کې نو ګوره د عبادت قبل دو د پاره حلال لقمه دا فرض عین ده که چرته د یو سړی په خېټه کې حرام لقمه وي کنه نو د عبادت سوال نه پیدا کیږي قبول شي حلاوت خو بیا لري خبره ده کنه خو د لوی خلکو خبرې دي خو د دې عبادت نه قبليږي ها نو چې څنګه د پردي جیب نه ته پیسې راوباسي د چاکور په ډاکه د چاکور باندې ډاکه واچي په بینک ډاکه واچي په دکان باندې ډاکه واچي د چا د پټینا په پغلا باندې دا فصل را اوري بیا وغه کور تر دا غلا ده کنه دغه که شانتي چې تا د خور هیڅ ځان سره قابو کړی دا او د اغیز له نه دی نو دا هم غلا ده دا هم حرام لقمه ده نو دې ادایګي په کار ده خچوشي او تاسو زنانه ولا تاسو سره دا مو وای چې ګوره ما د پلان مال خو رور یې سن را کوي مال ماما یې سن را کوي یار الا رواره یې سن را کوي تاسو بخپل خاوندانو ته به وای چې تاسو د خپل خويندو لیسی ور کوي خپل زامنو ته به وای چې د خپل خويندو لیسی ور کوي ها نو تاسو تاسو کوم کشران دی او تاسو په لاس کې هغه سړی نو هغه ته وای دا لیسی ور کوي ها اسنه چې تاسو خپل خپل باندې واسو دا وي چې ګورم لیسی نه کوي دا خوري دا خوري حرام کوي نو کاغی حرام کوي نو دا غی ته د زما د خبرې غی ته متوجی دي خو تاسو ته تاسو نه مطالبه دا چې تاسو بخپل نارینه ته وایي چې د خپل ایسی ورکه شوروي تاسو د خپل کور نو کوي تاسو مو خپل حقوق میلاو سی الله پاک عمل توفیق راکړي ها جی فاین کان له اخوتن بیا کچروی دا غرور فر امه السدسونو دا غد مور د پاره شپګم برخه دا من بعدی پس دا دا کول وصیت د وصیت نه یوسی چې وصیت کړی وي مړی حال مړی دا هغې او دین یا د قرض آباؤکم ستاسو پلاران وبناؤکم ستاسو زامن لا تدرونا تاسو نه پوهیږئ چې ایهم اقربو چې څوک په هغوی کې زیات نیزدې دی لکم تاسو ته نفعا په نفع رسولو کې فریضة من الله دا برخې مقرر دي د الله پاک طرفنا ان الله بېشکه الله پاک کان علیما پوه دی حکیما د حکمت خاوند دی یعنی تاسو دا مو وایئ چې ګوره دې رشتې را ډېره پکار وه دې لږه پکار دې باندې الله پوهیږي چې کم یو د کمې حصې د کمې ډېره مستحق دی ولکم نصفو او ستاسو د پاره نیمه ما ترکه د هغې مال کوم چې پرېښودو ازواجکم خود ستاسو ان لم یکن که چېرې نه وي لهن نه د هغوی ولدن څه ولد اولاد یې نه وي فان کان له ولدن پس که چېرې وي د هغوی څه اولاد فلکم الربع پس تاسو دا څلورمه برخه مما ترکنا دا غینه چې هغه پریږ دی من بعدی پس دا کول وصیت د وصیت یوسینا چې وصیت کړی وي بها دا غی او دینین یا پس دا کول د قرض نه ولهن الربع دا غوی دا څلورمه برخه مما ترکتم دا غی چې تاسو پریږ دی ان لم یکن لکم ولد کچر نی وی ستاسو د پاره اولاد فان کان پس کچر وی لکم ستاسو د پاره ورد نه اولاد فلهن ثمنون دا غوی د پاره دا اتم برخه مما ترکتم دا غسنا چې پریک دی تاسو من بعد وصیت توسونا پس د ادا کولو د وصیت چې تاسو وصیت کړی وي بیا دا غی او دینین یا د قرض ادا کولو نه بعد وان کان رجل نو کچر وی سوک سړی یورثو د کوم میراث چې دی کلالتن کلاله او امراتن یا خزا یا سوک خزا داسې چې دا غی
میراث کلاله وی کلاله ستوي کلاله دي توي کنه چيني اولاد وي او ني اصول وي مور پلار نیکو وغيرها ني برس وي او ني لام دي سوي بالکل نو دته کلاله وي نو که چرته یو سړی داسې وي چې نه اصول وي او نه فروع وي وله اخ او دا غرور وي او اخت یا خور وي خو د دلته کې د غرور او خور نه مراد اخیافي ورور او خور دي ښه اخیافي ویل چې صرف د مور شریک وي ښه یعنی د پلار نه نه وي او د مور نه وي ښه باقي دوه قسمونه ورونه خویندې چې کوم دي عیني چې د مور او پلار دواړه نه وي او علاتي چې صرف د پلار نه وي او د مور نه نه وي دا قسمه دوه چې کوم دي نو دی مثال په شان د اولاد دي ښه خدا هغه رور او هغه خور چې هغه صرف د مور نه ده او د پلار نه نه ده نو دا هغه رور او هغه خور یادی نو وي فلکل واحد نو د پاره د هر یو منهما د هغوی نه سدسو شپږمه برخه ده او تاسو ته ما چې علاتي او عیني د هغې مثال په شان د اولاد دی فإن كانوا پس کچری وی اکثر من ذالک زیاد دینا فهم شرکا او فی الثلثی پس اغوی شریک تی په دریمه برخه کې من بعد وصیت پس دا دا کول د وصیت نا یوصی بیا چې وصیت کړی شو داغی او دین یا د قرض ادا کول نه پس غیر مضار یعنی په شرط د دې چې د چا نقصان نه وي ښه په وصیت کې داسې وصیت یې کړی وي که نه چې پای کې چا نقصان نه وي دا وصیت یو سړي ته پانی کړي چې خپله ښځه محرومه کړي د دې پانی کړي خپل زوی محرومه کړي د چا نقصان پکې نه وي او د درېمې حصې وي نو په هغې کې به دې د ده وصیت مطابق په عمل وشي وصیة من الله حکم دې د الله پاک والله علیم والله په هر څه پوه دي ښه حلیم د زغم خاوند دی تلک حدود الله دا حدونه دي د الله پاک دا پولې دي دا قاعدې او قانون دی د الله پاک طرف نه ومن یطع الله بس ګوره الله پاک خو په دنیا کې چا پسې سره اخلي نه چې چا پسې کوتک راواخلي فرښته ورپسې راولېږي او څه ورته ووایي چې دا ورکړه دا حصه او مخره دا حرام داسې خو نه کوي بس الله پاک قانون بیان کړو ضابطه بیان کړه پولې کرښې راښکلې او اوس فرمای ومن یطع الله او څوک چې حکم مني د الله پاک ورسوله او د هغه د رسول یدخله جنات هغه به داخل کړی شي په جنتونو کې تجري چې بهیږي به من تحتیا لاندې د هغې نه الانهار نهرونه خالدین فیا هغوی به همیشه وي په دې کې وذلک الفوز العظیم او دا د کامیابي ډېره لویه نو ته مثال کې طور پر تا سره به د ښځې د خپلې خور څومره ایسوي لس کناله به وي سل کناله به وي یو لاک کنال به وي څومره به وي اخیر دا ورکا پړه باندې لږه ګټه کېږه د الله د رضا دپاره په خپله برخه باندې صبر وکړه که د هغې سل کناله کېږي نو ستا خو دوه سوه ده بیا که د هغې یو لاک کنال کېږي نو ستا خو دوه لکه ده ولې دا دوه لکه ستا دپاره لږه ده که د هغې لس کناله ده نو ستا شل کناله ده نو دا شل کناله در باندې لږه ده مسلمانه په دغې صبر وکړه د الله حکم پوره کړه الله به دې داسې جنت ته داخل کړي چې د هغې لاندې به نهرونه به وي یو مزې به وي او چې څوک نه کوي نو الله پاک ته خو څه پروا نشته دی ومن یعص الله او څوک چې نافرماني کوي د الله پاک ورسوله او د هغه د رسول ویتعدا او تیر شي حدوده د هغه د حدونو نه یدخلو داخل به کړی شي جنات نار نور ته خالدا فیها چې همیشه به وي په دې کې په دې اور کې به وي یعنی څومره احکامات چې تاسو ته بیان شو مونږ ته بیان شو یتیمانانو او د وصیت کوونکو د میراث دا څومره احکامات چې دا بیان شو دا ټول د الله پاک مقرر کړي ضابطې دي ښه او قاعدې دي څوک چې اطاعت کوي او د وصیت خیال ساتي د میراث خیال ساتي دا د ټولو احکاماتو خیال ساتي نو دې لپاره همیشه د پاره جنت دی ښه او څوک چې نافرماني کوي د الله د حدونو نه او بهر وځي نو دې لپاره همیشه صرف جهنم نه دی ذلت سره د جهنم عذاب دی ښه او پای کې گرفتاري ده الله دې زموږ او ستاسو حفاظت وکړي ولو هغه لپاره عذاب نو عذاب دی مهین سپکوونکې واللاتی یأتین الفاحشه او کومې ښځې چې کوي بدکاری یتیمانانو او د موارث هغه احکام چې بیان شو نو اوس نور احکامات د رشته دارانو متعلقه هغه ویل کیږي لومبې د زنانو متعلق یو څو خبرې ارشاد فرمایي د هغې خلاصه دا ده چې د ښځو خیال ساتل او دی باندې نگرانی کول تعدیب یعنی سزا وغیره دا ضروری شی دی خو خیال به ساتئ چې په دی باندې څه ظلم ونشي جاهلیت کې به په ښځو باندې په هر اعتبار سره ظلم کېدو یو طرف ته خو به ویلې حقوق نه ورکول میراث وغیره پای کې به بې اعتدالي کېده
او بل طرف ته کچتلګ غلطی بدوی شند غریب او ډیره زیاته سزا ورکوله نو دی آیت مبارکه کی د تعذیب یعنی د سزا متعلق حکم دی کچرت دی او سړی خدای دین کی خزا اغا زنا وکي اولمبه با د ضروری داوی چې سالور گواهان د مسلمانان ناعقلان بالغان آزاد اغي بقائم کی اوس کو سالور کسانو گواہی ورکړه نو ګره پدی آیت کې خدا حکم بیان شکنه شدا بقیت کړي شي خدا د اسلام په ابتدا کې حکم خو بس بیا دا حکم ختم شو او که چې واخزه داسې وي چې هغه شادي شوده وي نو ابر رجم کولی شي سنگسار ولې وشي او که نه د هغې واده نه وي سوی که سړی دی او که ښځه دی ښه دا صرف ښځې دپاره نه سړي دپاره هم واده کړي دپاره سنگسارول دي او د ناواده کړي دپاره کوړې سل کوړې به وهي نو دا په دې آیت مبارکه کې دا حکم لانه بیانېږي ښه په دې کې دا بیانېږي که چرده باندې د ښځې باندې څلور ګواهان جوړ شو نو ته ولا به اوس سزا څه ورکې دا سزا ورکې چې کوم د خدای وښي خدای ورته دغه وخت مسلمانانو ته دا سزا وکړه چې بس دا په کور کې قید کې دا به بهر نه ځي نه به چا سره میلاویږي بلکل په دې باندې په پابندي وي در دې پورې چې یا په دې حال کې مړه شي یا الله پاک یو بل حکم نازل کړي نو بیا الله پاک بل حکم نازل کړه دا ما چې ته کوم وي پوهېږي ښه جي په دغه وخت کې تاسو ته ما وایي چې د زانیې دپاره لاسحد مقرر نه و بیا وروستو دغه وخت الله وعده وفرمایله او بیا وروستو خپل وعدې مطابق په سورت نور کې د دې هغه حد نازل دو ښه تاسو ته ما وویل چې باګیري دپاره سل کوړې او د واده کړې دپاره سنگسارول دي او دغه شان د سړو دپاره هم ښه ښه جي واللاتی یاتین الفاحشه کومې ښځې چې کوي بدکاري من نسائکم د ښځو ستاسو نه فاستشهدوا علیهن نو ګواهان راوغواړئ په هغوی باندې اربعۃ منکم څلور سړي د خپلو نه فان شهیدو بیا که چېرې هغوی ګواهي ورکړي فامسکوهن نو بندې کړي هغوی فی البیوت په خپلو کورونو کې حتی تر دې چې یتوفاهن الموت اوچت کړي هغوی مرګ او یجعل الله یجر کړي الله پاک لهن هغوی لا سبیلا سلار واللذانی یأتیانها او کوم دوه ښځه سړي چې داسې کار وکړي من کوم د تاسو نه فادوما نو تکلیف ورسوئ هغوی ته نو تکلیف دا و چې دغه وخت کې چې سړی ښه ووهه چپل ورته ونیسه په دې سرسري ووهه ښه ډېرې ووهه او ښځه دا قید کا خو دا هغه وخت چې دا بل حکم لانو نازل شوی فإن طاب بیا که چېرې هغوی توبه وکړي واصلحه او اصلاح وکړي فأعرضوا عنها نو مخ واړوئ د هغوی نه ان الله بیشک الله پاک کان توابا دی لوی توبه قبلونکی رحیما ډیر رحم کوونکی انما التوبۃ ګوره دې آیت کې د توبې دا ذکر راغی که نه نو اوس په دې دوو آیتونو مبارکو کې د توبې د قبلولو لپاره شرطونه او د هغې صورتونه بیانوي چې په کوم صورت کې او په کوم شرط سره به توبه قبولوي نو ګوره دې نه دا معلومیږي که نه یو سړی دی او مخکې بهیې څه ګناهونه کول او بدکاری به یې کولی بیا د هغې نه توبه وباسلې ده که چېرته زنا بغیر وا خو اسلامي قانون سزا به ورته میلاو شوي که نه میلاو شوی لکه اوس په دې دور کې اسلامي قانون چېرته دی الله دې راولي نو شته خو نه فلحال نو که یو سړي نه بد کارونه شوي دي او هغه بیا توبه وباسله اوس موز کوي او تبلیغ کیږي او نیک کارونه کوي علماو سره کینی مدرسو سره او دین سره اهل دین سره محبت ساتي نو دی اوس ملامته کوه ما ته ورته وایي چې مړه ته خو هغه یې که نه پوډري ته خو هغه یې که نه چې دا بد کار به دی کوو داسې ته مووایه دا ډېر ګناه دی ښه بلکې علما فرمایي چې ته یو سړي ته داسې سړي ته چې هغه د تو د خپلو ټولو ګناهونو نه توبه وباسلې ده تیر شوي ګناهونه ته یادې نو دته چې د ګناه په وخت کې څومره ګناه میلاو شوی و نو تا ته به هغومره ګناه میلاویږي ته پولې خپل ځان ګناهګارې د هغه الله سره معامله ده الله بخون کې مهربان ذات دی به ده توبه وباسله بس الله ورته قبوله کړه داسې نه دي ویل په کار ښه نه زنانه وله او نه نارینه وله چې چاته زاړه ګناهونه معاف کړي په شرط دې چې هغه پرېښودې وي ښه که پرېښودې نه وي نو بیا د هغه د ترغیب دپاره او چې په سمه لار راشي په دې د اصلاح په نیت باندې هغه ملامته کول په کار چې دا ته څه کې ټول عمر دې په دې غلط کارونو کې تیر کړو دا پرېږده انما التوبه بیشکا توبه قبل الخو علی الله په الله پاک باندې للذین دا خلکو دپاره دی عملونه چې کوي سوا بدکارونه یعنې بدکار ته وشو خو څنګه بجهالت په ناپوهۍ سره ثم یتوبونه بیا توبه وکړي من قریب زر فاولئک یتوب الله علیهم پس هم دا خلک دي چې توبه قبلوي الله پاک د هغوی وکان الله او دی الله پاک علیما پوها حکیما د حکمت خاوند وليست التوبة ونشر توبة للذين خلق لا يعملون السيئات كم شكوي بدكارنا حتى تردينش إذا حضر أحدهم الموت وازر شيوك استفاغوي كمر قالان وغوي إني تبت الآن بيسكا
ما توبو کلوس وللذین او نه خلق د پارا يموتون چې مړ شي وهم کفار نو غي کافران وي یعنی کوم سړی د مرګ په وخت کې توبه کوي نه دا توبه نه قبلېږي ښه یا مړ شو کافر مړ شو نو دته به هم څه قسمه معافي نه وي ښه اولئک اعتدنا لهم حدیث مبارک کې راځي کنه چې توبه د هغې پورې قابل قبول تر څو پورې چې غرغره نه وي شروع چې غرغره شروع شو بیا خبره ختمه ښه دا خو بیا فرعون هم چغې والي کوي نو ډېر سرکشه چا ظالمانو چغې والي دي او ویلي چې بس موږ ایمان راړو خو اول څه فایده نه ورکوي اولئک اعتدنا لهم دا دي چې تیار کړي دي موږ هغوی لا عذابا لهم هغوی لا عذابا عذابا ایمن دردناک یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا یحلوا حلال ندی لکم تاسو دپارا انترس النساء کرا چې وارثان شي تاسو د ښځو جبرن لکه دی د زنانو د بد افعالی په صورت کې تعدیب او د سیاست حکم راغی اوس د جاهلیت هغه ظلم او تعدی د هغې نه منع کړل کیږي چې کوم ظلم به په ښځو باندې هغوی قسمه قسم کوو د هغې نه یو صورت دا و چې کله به څوک سړی مړ شو نو د ده چې کومه ښځه به پاتې شوه نو د ده به چې کوم ناسکه وارث و د دې میتو ناسکه ورور شو یا ناسکه زوی شو وغیره نور داسې نو دا ښځه به یې ټول چې د ده به کوم میراث پاتې شوی وکړه نو دا به یې واغوستو او دا ښځه به یې واغوسته نو دې سره به یا نکاح وکړو یا به بغیر نکاح تاسو ما ویل چې په خپل کور کې به یې ساتله یا داسې سره به وکړو چې بل چا سره به یې دې نکاح وکړو او ټول مهر به یې خپل ځان له واغوستو او یا به ته لږ څه د مهر څه حیسه واغوسته او یا به یې ول نکاح نه کړو بس ځان سره به یې قید کړه او د دې د ټول مال وارث به جوړ شو نو دې په دا آیت مبارکه نازل کو چې د هغې خلاصه دا ده الله پاک د آیت مبارکه نازل کو چې تاسو کې کله څوک مړ شي نو د ده د ښځې ته اوس اختیار حاصل دی دا په نکاح کولو کې مختار ده د میت چې کوم ورور دی نو هغه ته یا د هغه بل وارث دی هغه ته د دې خبرې اختیار حاصل نه دی چې په زبردستۍ سره دا په خپل نکاح کې والي یا په خپل نکاح کې هم نه اخلي او بل چا ته هم په نکاح کولو کې نه ورکوي شي دې خبرې ته نه پرېږدي چې دا ښځه په خپله بل چا سره نکاح وکړي او دا مجبوره شي دا ښځه او د خاوند میراث کې چې څه پاتې شوي وو نو دا غریب بیا هغه په مجبورۍ باندې ده ته ورکوي البته که چېرته دا ښځه داسې وي چې دا بدچلني کوي بدکاري وغیره نو په هغې نه منع کول ضروري دي نو فرمایي چې تاسو لا دا نه دي حلال چې تاسو په زوره باندې په زبردستۍ باندې وارثان جوړ شي د ښځو ولا تعضلوهن او ممن کوي تاسو هغې لتذهبو د پار دی چې واخلي تاسو ببعض ما څه چې په هغې یعنی هغه څه چې په هغې کوم چې آتیتموهن ورکړل تاسو هغوی ته الا ان یأتینا مگر چې هغوی وکړي بفاحشة مبینة بدکاری ښکاره وعاشروهن او ژوند تیروي هغوی سره بالمعروف په ښه طریقه تا په نکاح کې کړل نو بیا د هغې د ټولو حقوقو خیال ساته او بل داسې هغې سره نرمی کوه گفتگو کې خبرو کې معاملاتو کې اخلاق کې سلوک کې نرمی معامله ورسره کوه جاهلیت کې چې څنګه هغوی سره ذلت او د سختۍ برتاو کو نو ښځو سره به چې هغوی کوم زیاتی کړل نو دا پرېږدی او البته که څه تا یوه ښځه دې خوښه نه وي یو عادت د هغه خونې نو ته لږ صبر وکړه بې صبري مه کوه شاید چې یوه خوبي په هغې کې داسې وي چې هغه به ستا دپاره فایده وي او بل الله تبارک وتعالى فرمایي چې ګوره بعضې شی به داسې وي چې هغه به تا ته ناپسندیده به وي خوښ په دې نه وي خو الله پاک په د هغې نه تا ته ډېره لویه فایده درکړي یا به دله دیني فایده درکړي یا به دله دنیاوي خو په شرط دی چې ته لږ صبر وکړې تحمل وکړي او بدخویی سړه بدخویی مه کوه فاین کرهتموهن بیا که چېرې تاسو نه خوښوئ هغوی فعسا نو څه لرې نه ده چې ان تکرهو شیئن چې نه به خوښوئ تاسو یو څیز ویجعل الله پیدا به کړي الله پاک فی په هغې کې خیرا کثیرا خیر ډېر تا ته په کې ډېر لوی خیر پیدا کړي و ان اردتم استبدالا او که چېرې تاسو غواړئ بدلول زوج مکان زوج ښځه په ځای د بلې ښځې د اسلام نه مخکې به دا هم کېدل چې کله به چا وغوښتل چې زه دا لومبۍ ښځه پرېږدم او بله ښځې سره دې نکاح وکړم نو ده به په دې لومبۍ ښځه باندې تهمت ولګو داسې نه طلاق ته ولګو تهمت پې پرې ولګو او په مختلفو طریقو سره په هغې باندې به زیاتۍ او سختۍ شروع کړل نو هغه به مجبوره شوه
چې بس دا خپل مہر اصل کې دا ټول ظلم خو به دې لپاره کو چې ده خو به مہر ورکړو یا به په مہر نو بس هغه خو به ورکو نه او دین به ځان خلاصو نو په هغې به یې تومت ولګو داسې نور ظلمې په کول سختی به پرې کول نه ا به مجبوره شوه دې خبرې ته چې مہر واپس کړي او به دی به هم دا مہر چې به یې واغسته نو په بل نکاح کې به یې په کار راته نو دا آیت مبارکات د هغې په ممانعات کې نازل شو چې کله تاسو لومبۍ ښځه پرېږدی او بلې ښځې سره واده کوئ نو دا لومبۍ هم دې چې تا کم مال ورکړی دا په ښه طریقې سره پرېږده دې نه څه واپس اخله ما او تومت پرې مه لګوه ظلم پرې مه کوه صریح ظلم پرې مه کوه چې ته د هغې لومبۍ ښځې نه مال واخلي او بیا یې په بله ښځه چې که ته کومه کې په هغې کې په کار راشي دا بالکل جایز نه دي د دې نه منع فرمایي ښه وآتیتم احداهن او تاسو ورکړی ورکړی وي یوې ته د هغوی نه قنطارن ډېر مالونه فلا تأخذوا منه شینا منه شیئا نو مه واپس اخلئ د هغې نه څه شي اتأخذونه آیا تاسو اخلئ هغه بهتانن په بهتان تړلو و اثما مبینا او په ګناه ښکاره سره تاسو داسې کول غواړئ دا مه کوئ اوس مخکې چې کله سړی او ښځه د نکاح نه بعد میلاو شي او صحبت نوبت راشي نو په دې سړي باندې به ټول مہر چې سوره مہر دی نو دا ورکول به ښځې ته واجب شي اوس په دې په کوم صورت کې د دې ښځې نه مہر واپس اخلي نو یاد ساتئ چې کله د نکاح وکړو او د نکاح نه بعد خپل بیبي سره میلاو هم شو نو اوس په هر صورت کې په ده باندې مہر ورکول واجب دي ښه دی اوس د هغې نه مہر واپس نشي اغوستی البته یو صورت داسې دی که چېرته دا ښځه نه دا په خپله خوشحالۍ ورته معاف کړي د زړه نه او هغه پته لګي ښه دا یاد ساتئ ګوره علما لیکي چې یو سړی تاله مال درکوي د هغه زړه نه دی او ته بس واخلې بس دا یې خپله راکړی دی نو دا تا دپاره حرام دی حلال په کوم صورت کې چې هغې د خپل زړه درکړي او سړی ته پته لګي دا بعضې محکمو ادارو کې خلک وي که نه دا بعضې نو دی رشوت یې اخلي او وی دا جی دا مال چای پانی دی که نه چای اوبه دي دا چای پانی دی که دا جهنم سکروټي ته خوري او چې یو سړی تاله په روغه سره ده کړي د هغې پته لګي د هغه د پوندو نه به تا ته پته لګي چې په خوشحاله یې راکړو او که نه بس هغه غریب مجبوره وي بله لار ورسره نه وي نو د ښځو معامله هم داسې ده که چېرته په خپله خوشحاله یې درکوي خو ټیک ته او که نه درکوي نو بیا ګوره تا سره یې ښه کلک اقرار کړی دی د نکاح په وخت کې چې کله عقد نکاح کېدو او تا مہر مقرر کړی دی نو بیا ته څنګه دا واپس اغوستی شي او تا ته فایده هم واغسته او هغې خپل ځان تا ته حواله کړو نو دا خو زیاتې دی چې ته اوس هغې ته مہر نه ورکې یا مہر دې ورکړی دی واپس یې اخلي نو فرمایي وکیف تأخذونه او څنګه تاسو اغوستی شئ هغه وقد افضا او حال دا دی چې رسیدلی دي بعضکم الی بعض ځنې د تاسو ځنو تا واخذن منکم او هغوی اغوستلې تاسو نه میثاقا غلیظا اقرار سخت یعنی عقد نکاح په وخت کې ولا تنکحو جاهلیت کې به هغې خپل ناسکه مور سره او بعضې داسې محرمات چې هغه الله پاک حرام کړي دي هغې سره به دې نکاح کوو نو د دې ممانعت الله پاک ذکر کو چې کوم ښځو سره ستاسو پلاران نکاح کړی دی نو دې سره نکاح مه کوئ دا بې حیايي ده او د الله پاک غضب دی پکې او د نفرت خبره ده او دا ډیره بده طریقه ده او په جاهلیت کې به هم خو خلکو دا بده ګڼله ښه نو لحاظه داسې نکاحونه چې کوم مخکې شو هغه شو خو آینده داسې بالکل مه کوئ ښه جی ولا تنکحو او مه نکاح کوئ ما نکح آباؤکم کوم سره چې نکاح کړی وي ستاسو پلارانو من النساء د ښځو نه الا ما قد سلفا مگر هغه څه چې وړاندې تیر شول هغه ټیم پولیس تا نور راغلی نو بس هغه خو تیر شوي دي خو مخکې ونه کوي انه کان فاحشة بشکا دا خو ډیره بې حیایي و مقتن او د غضب خبره ده و سا سمیلا او بد طریقه ده حرمت اوسو ناسکه مور حرمت خو بیان شو نو اوس هغه زنانه چې هغې سره نکاح کول جایز نه دي د هغه ټول بیان کوي ښه نو هغه یو څو صورتونه دي یو څو قسمونه دي اول هغه بیان کیږي چې کوم د نسب د علاقې نسب یعنی نس رشته دي د وسره د نسبو د نسب په وجه سره چې کومې زنانه پتا حرام دي نو هغه ودي ښه هغې کې یوه مور ده یوه لور ده یو خور پپو ماسی رویره او خورزو دا د نسب د وجې نه په دې کې یوې رشتې سره هم نکاح کول جایز نه دي دا حرامې دي او محرمات نسبی نه بعد محرمات رضاعي یعنې چې تا د چاپای سکلی دي نو
اغي کې در باندې کمی کمی رشتي حرام دي نو اغد وديخه یو مور تاسو چا پیس کې لیدي او بل خور چې تاسو ری پیس کې لیدي خجي او دې کې در تم اشاره ده چې کمی رشتي د نسب د وزینه حرام شي کنه نو رضاعت د وزینه هم اغه حرام دي ښه او په حدیث کې دا حکم موجود دي او بیا د علاقه د نکاح د وزینه چې کمی زنانه کمی رشتي پتا باندې حرام دي نو اغه دوه قسم دي اول قسم پکې اغه دي چې بس اغه سره خو همیشه ستا نکاح حرام شو اغه چې تا کمی زنانه سره کمی خزي سره نکاح وکاو ستا خزه شونه د اغه مور او دغه خزي چې د ستاسو کمه خزه د چرته د دې د بل خاوند نه لور وي نو د دې لور او د دې مور دا تابانی همیشه د پاره حرامه ده خو کستا د خزه ژوندای دا کومړه ته سره نکاح نشي کولی او بل دا د خزي اغه رشتي چې د دې خزي په ژوندون خو به تا حرام دي خو د اغه نه بعد سره تی نکاح کولی شي خزي اغه دي چې یو د دې خزي خور ده بل د دې پپو ده او د دې ماسی ده د دې خورزو د دې رويرا چې کله داستا خزه ژوندې ده نو ته د دې رشتو کې یوې سره نکاح نشي کولی ها خزه د مړ شو یا طلاق راغی نو بیا دې رشتو سره کولی شي حرمت حرام کلی شو علیکم پتا سو باندې امهاتکم میندې ستاسو و بناتکم او ستاسو نونا و خماتکم او ستاسو خویندې و عماتکم او ستاسو د پلارانو خویندې و خالاتکم او ستاسو د میندو خویندې و بنات الاخ و رویرې و بنات الاختې و خورزې و امهاتکم او میندې ستاسو اللاتی اغا ارضعنکم چې ته یې درکړې وي تاسو ته و خواتکم او خویندې ستاسو من الرضاعة چې د تی درولو نه وي ښه یعنې تاسو سره پیل اوس کړې وي و امهات نسائکم او میندې د ښځو ستاسو و ربائبکم او ستاسو د ښځو لوڼه ښه اللاتی اغلونا د خزو اغلونا فی حجورکم چې اوس پارل کیږي ستاسو په غی کې من نسائکم ستاسو دو اغه خزونه پیداوی اللاتی اغه خزونه پیداوی چې دخلتم بینا چې صحبت کړی وي تاسو دا غوی سره یعنی ملاو شوی وي فإن لم تکونو پس کچری نوی کړی تاسو دو اغه سره دخلتم یعنی صحبت مونوی کړی دخول مونوی کړی بهن اغه سره نو فلا جناح علیکم نو سو گناہ نشتا پتا سو باندی پدا صورت کی کچر تا دخول نوی سوی او خلوت صحیح نوبت نوی راغلے نو بیا دا دورشتی ابدی حرام ندی وحلائلو او خزی دا زامن استاسو ابناکم دا زامن استاسو الذین اغا زامن چی من نسلابکم دا شاگان استاسو نوی یعنی چی تاسو نا پیدا وی خوا دانا چی تا اغسطے وی کنا لے پا لکسی ورتا وی وان تجمعو بین الاختین او دا چې تاسو جمع کړی نکاح کې په من دوو خویندو اختین دوه خویندې الا ما قد سلفا مگر کوم چې دین وړاندې تیر شول ان الله بیشک الله پاکا نه دی غفورا بخون کې رحیما مهربانا الله پاک دې موږ تاسو ته په تمام احکامات باندې عمل توفیق راکړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا بجاه حبيبك ونبيك ورسولك النبي الأمي صلى الله تعالى على خير خلقه.